Povale subdivision care mașală de joabanj crowd, aga ce pa arde care turnamenti nu da diu crowd der ziati, da diu da de game sara der ziata, shock de. Muhtiar se va zasta so panotas care avale ma ta sudie zeta rale o da ground ta su zamun gavil. Au pa de camaro ki zamun da nou jovanan game kai, au da de ha colau zede. Nuzoho laul ki sta suna دا مطالبه کومه چې تاسو د دې ځګي دا دغه تاسو ویل چې دا ګراوند تاسو په سیستم کې واچو او پر روان وخت چې کوم دی نو تاسو په دې کال کې په دې روان اډف کې زمونږه دا ګراوند واچولې شو دا ګراوند مون ته منزور شي ډیر ښه دا سره سره او دا به تاسو په سیستم کې ورچوي زه به خبرې به ما ډېرې کړی خو ټایم کم دی اوس به ځان وای او مونږ به خپل ماشاءالله ټایم ورکو خو زه په مالي لحاظ باندې لږ کمزوری یم ما به تاسو دپاره ډېر اعلان کړی وی که چېرته داسې په دې دغه کې ګورمنټ کې وی او تنخواه مې وی نو هغه غونډه تنخواه به مې تاسو ته درکړی خو زه د خپل د غریبۍ د دغه نه به زه تاسو ته دا کومه وینر ټیم چې دی دې ته د 3000 د نقد اعلان کوم او رنر ټیم ته د 2000 روپو اعلان کوم وما علینا الا البلاغ نو د پروینشل ګورنمنټ یو دوه سکیمونه چلیږي چې یو تحصیل ګراوند دی چې هغه ستاسو واړی تحصیل کوارټر کې پکار شروع دی دغه شان نورو تحصیلونو کې هم دي سو پر چې دا بله خبره ده نو دا 1000 کلین فیسیلیټیز دي که زمونږ پیج تاسو وګورئ نو ما بار بار دا خبره کړله چې یاره چېرته هم ځمکه اویلیبل وي یا د سرکار د اسکول سره ډیټی چې یا عوامي ځمکه وي او هغه مشران دې ته ویلنګ چې دا ځمکه سټام موږ له راکړي نو په هغې باندې موږ بیا PC1 جوړو او هغې باندې ډېر زر بیا کار شروع کېږي نو څنګه چې ناظم صاحب وویل نو زه له تره دې ځای اعلان کوم چې که تاسو سبا بل سبا پورې مشرانو دا سټام راکړو نو زه به ستاسو دا PC1 په دې میاشت کې شاملوم او ستاسو دا کار په دې باندې څنګه چې نور د دې سره سره موږ تقریبا شپږ وزګونو کې هم دا پراجیکټ تیر دا موږ کار شروع کړی دی د ټورنمنټ په والا خبره خو ناظم صاحب وکړه خو زه بیا هم دواړو ټیمانو ته مبارکي ورکوم چې فاینل ته راورسېد د دې کو ډېر زیاتو ټیمانو حصه اخیستې وه نو دواړه رضاد مستحق نو ظاهره خبره چې یو به وینر راته یو به رنر راته او بیا هم چې ستاسو کله اکټیویټیز وي او موږ اویلیبل یو مشالان یا تاسو موږ ته غږ کوئ نو راځو به خو یو ځل بیا د ګراوند دې خبرې له زور ورکوم چې تاسو زر د دې سټان تیار کړئ چې د هغې ویریفیکیشن وشي چې دا ځمکه له کوم
مشرانو به د علاقې د خلکو به چې سټام نه شوی نو دا کار بیا مخکې نه ځي. نو تاسو سټام وکړئ، مونږ وریفیکیشن وکړو، د دې به پیسیون جوړ شي د 40-50 لاکھ روپیو پورې پروینشل ګورنمنټ به په دې ولګوي. او دا تاسو چې کوم ځای کې دا فیس دی که په پسرلي کې دا سیند لږ دیخوا وي، خو په دې موسم کې ستاسو دا ټورنمنټ به بیا لږ په هواره ځمکه باندې وځي. زه یو ځل بیا ستاسو شکریا ادا کوم د ټولو مشرانو، د ناظم صاحب، او ډېره مهرباني او مبارک.